سخت تیرې کړې په ځان بابا یې قوم او تا کړې جدوجهد په ایمان بابا یې قوم تا وشړل د ملک انګریزان بابا یې قوم او تا جوړ کړم د خپل پاکستان بابا یې قوم پولادو غوندې کلک په خپل سر دې تسلیم وسنې کړو منم چې د زمینو هر یو غاب دې تسلیم وسنې کړو منم چې په منګه مهربان تل بیا دیږي آباد چې تر کومې دا جهان تل بیا دیږي هم کیږي تذکرې به ستا د شان تل بیا دیږي پیدا به نشي ستا په شان ځوان تل بیا دیږي او په منګه غرونه غرونه ستا احسان تل بیا دیږي دا موږ د خپلې پاکې خاورې نه چې خاوندان یو ستا ستړي او ستا زیار د خپلې ته چې خاوندان یو تا ونه کړل زموږ دپاره څه بابا یې قومه تا اون کل زمون د پاره سبا بای قوم او تا مون گسره کړي دی بیر خبا بای قوم تا مون گل را کړي دی بیر سبا بای قوم اوس مون به سره کله کما سبا بای قوم اوس مون گبا په خو شو مالا بای قوم اوس مون گبا په خو شو مالا بای قوم اوس مون به په وران زمون سلا بچره را نشي بل یو محمد علی جدا بچره را نشي یا سبا زمون گم شران دی وخت دی یا سیبا نو زمانگا مشران دیو برخپی وحی او یا سیبا زمانگا لیڈران دیو برخپی وحی او یا سیبا سندیان و بلوچان دیو برخپی وحی او سیبا پختان و پنجابیان دیو برخپی وحی او سیبا دینستانی علیمان دیو برخپی وحی او سیبا تاجول کلی در تصویر خدا سی نو سیبا تاجول کلی در تصویر خدا سی نو سیبا دی اقبار در خود تاجول خدا سی نو دیر خواه او یسهبا دلته هر څوک په ایمان خپل کې وران دي یسهبا دلته هر څوک په ایمان خپل کې وران دي او یسهبا ورونو ورونو دي او شاخ خپل کې وران دي او یسهبا داسې غټ غټ افسران خپل کې وران دي او یسهبا پیانو ډاکټران خپل کې وران دي یسهبا شاعران او دیوان خپل کې وران دي بس خو د نفرت او د نفاق سلې پراخ نه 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 ورو دي او د نفاق سلې یسهبا نو هر لیډر بس په ایمان را پسې راوړو یسهبا چا روړې جامه مکان را پسې راوړو یو چا په وېدې سور پښتونستان را پسې راوړو یو چا را پسې تل چا قران را پسې راوړو او مزي به چا نو پاکستان را پسې راوړو وا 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 موټ چې را نه یو سی بیا د بل کې نه ښکاری کی نو کی به ام دې کاو که په چې کې نه ښکاری وا په پرې شې سیاست د پاک شي د ګل د غنې سره بیا و چې بس هم دې بابا جان غم د پاسه کم بس غم د بابا جان نو د غم د پاسه کم دی او چې چرته کې به غم بس چرته کې غم د نو هغه مکرم دی او ستا سوچ فکر خدا سي نو بالکل زمانم دی او هغه په خوشاله دی چې صبر محترم دی او غریب په کې تمام عمر تکد په قسم دی او سبا ته خدا لري ته مستر کې تنه پاسه کې مونږه خبرې مونږه چرګې تنه پټه ورا خور په هر یو مخ باندې نقاب دي زما سیبا یا خور په هر یو مخ باندې نقاب دي زما سیبا په نو کې تاسو حساب کتاب دي زما سیبا وا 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 او نو تیلا دې دغه سوال جواب دي زما سیبا او روان د لاله جون یو در یق دي زما سیبا او تر اوسه هر یو تن په غرقاب دي زما سیبا نو فکر مې ملګری د بستر د چې دا ولې فکر مې ملګری د بستر د چې دا ولې دی زنه پکې مور او زنه نه هر د چې دا ولې دی نو دومره به زه ووایم ضرور خبره ورانه ده یو کور کې د مور او هم د لور خبره ورانه ده او دغسې د رور او د تربور خبره ورانه ده او ګورې به د چا پکې قصور خبره ورانه ده نو چا ته وایه روغ چا ته رنځور خبره ورانه ده نو څنګه به وشي ګرانه فیصله نه کېږي ګرانه ده دومره خو د چا نه حوصله نه کېږي دا جنگ جگړې لګې په مونږ خیر بابا یې قومه دا جنگ جگړې لګې په مونږ خیر بابا یې قومه کوم څه کوي بل سره جا خیر بابا یې قومه او غزو د غیبتونو پټه خیر بابا یې قومه یو سم کول په بل پسې تو خیر بابا یې قومه دا روان په دغه عمر خیر خیر بابا یې قومه دا باندې یو وایي دا باندې دا جنگ جگړې لګې په مونږ خیر بابا یې قومه کوم څه کوي بل سره جا خیر بابا یې قومه غزو د غیبتونو پټه خیر بابا یې قومه او ډېر خون کوي په بل پسې ټوخی بابا یې قومه نو ګریوان به در ورم بری خیر خیر بابا یې قومه وا بس پرېدا چې یو سوي اسویلې خو در توکم بس پرېدا چې یو سوي اسویلې خو در توکم جام دې نه نو چې خیر دې دې ګلې خو در توکم ها چې شو بل مندې چې دې ستړي به دې خلکو نظر کې دې ها دې ستړي به دې خلکو نظر کې دې زما سره
يرشمي ده هرچا نخبل مرگي ده زما سيبا ده يو پسر پبل پس غرگي ده زما سيبا او چه مخ کسی تيانيو ده تانگي ده زما سيبا بس حقا سره مشر ده جرگي ده زما سيبا يو گولش نغريب اكي گونگي ده ده سخده نو يو گولش نغريب اكي گونگي ده ده سخده نو ملز ده بگيلي نده چونگي ده ده سخده نو بسلام جدنا